السلام علیکم مرګرو جاوید رحمان ما نن په خاتم موکا کې موجود یو دی عمر اسلام ددا خپلور په خاتم دی اول دی حیات خان محله ټټه خیله بس دی خاتم سلسله لګیا د مشمون نوستي مخکې به سره ویډیو شریکو کوټلی کلان دی مدرسې ولا راختلی دی پوس کلیتا تایر خون دے تایر سنگ چالے کیمرے پہ استر کا آمین اللہ تعالیٰ دیا گئے مشیروں تو صوبن اور ورس سی دا ته ویسم چې دا به کې سي ښه صحیح ده تیرا حد دا و علیکم السلام تو دې سم دې ولید سے خاطر ته یا له پاره څنګه صدا کې کړل دي الله تعالی دې او بشي او شو هغه تم چې راغلي او شو او بس نو تاسو نه مو څه څه خبرې نشته مخکې به مرګر سره ویډیو شریکو او بس مو څه شاهد نه بس حزاز زيد السلام بسم الله الرحمن الرحيم موجود دې نن دا نو خاطر چې دا عمر دې چې څه وې دې دا یې بل عمر شو ورو آیا په ملیو او دې څو لا او شو هغه او شعر او دې سره ول زمان او مدې دې پوت دې او دې مدې دې په څه خاطر مو کوي لکه یو مدې اسلام دې یو مدې اسلام دې یو زمیر اسلام دې ויהיו נזיר אסלאם דה. לא, דה, כיפו בי, לא, הרי פרוב זה חד אנשי, שפודה פה פרידה, את האיביס האובר זה, או, עשר הרב הוא יפודה פה, זה נחיות לו את האסון. או, בנה ג'יבול יפודה, זה נזיר אגר הרוני, או על התלה לידו כמון מנור, וזה, לא, משמעות שפים רגלי, זה שפים סבתי הוא יראו, ואני על הבנה פחפת הרזור, כי כמון מנור, וזה. ودوري پټر سدي بیا کی جاري ته څنګه مې پيشه شي او بل دا ما جز دې پټر ته مو شي او وو کی چې کوم دې نو باندې دې له کا دې په دو چې کوم تا دې وو کو دې راغلي او دا بل باندې کې هغه دا بل څه نه روز نو دې بل څه نه دو دا دې په دې په خپل اجر دې امين وو کی چې سلام علیکم وعليكم السلام انا شباب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين يا الله رب العالمين فاقبل دعواتي كمون منظور وجرزي آمين يا الله رب العالمين بشهر مارو شمه ده خصوصی دوا او نو کې چاله ورزات امر دې جنت ته باغې چون باغې چا وګرځي امين دې تلاوت صاحبونه یا الله تغاجي سي په اوره سي امين دې تلاوت ته برکت یا الله امر دې جنت ته باغې چون باغې چا وګرځي امين الله په کومر باندې رحمت کرا اوره امين الله امر دې نور منور کې امين الله امر دې نور منور کې امين الله دې کومر دې سخته او نه وساتي امين الله دې کومر دې زغونه نه وساتي امين الله دې کومر دې رحمت او کرم کې امين الله دې په دې فاملې کې نور سمره او فاشل خلک کې یا الله ټولو قبول دې جنت ته باغې چون باغې چا وګرځي امين یا الله ټولو په قبول باندې رحمت کرا اوره امين اول صابون دې ټول فهمي ولا پردګونو په ورسه يا الله دې برکت يا الله قبر دې نور منور دي يا الله قبر دې نور منور دي يا الله دې لو فهم دې نور قبر درد نو نشانه مصیبتون نو سات يا الله دوچې دې نور قبر درد نو نشانه مصیبتون نو سات يا الله دې فهم دې نور صبر دې مورات يا الله نور تر اوسه تو نو نصیب کې يا الله شفاء دې عامل اجل مستمر او نصیب کې يا الله خپل صحت ته رسانو او يا الله صحت دې ورکړي يا الله خپل صحت ته رسانو او يا الله صحت دې ورکړي يا الله تو رحم وکرم يا الله دې وجه
الله دي حاسدين اللي حسدنا وساتي يا الله دي ظالمون وظلمنا وساتي يا الله دي جيدون وغلبون وسقطون وساتي يا الله دي جندون وطلزقون شرنا وساتي يا الله طوب وان رحم وكرمك يا الله دي سمرة برشانية دي تكتبون دي يا الله دي تلاوت دي بركة يا الله طولي برشانية ختمي دي يا الله رقوجوني ختم دي يا الله تكتبون ختم دي يا الله بقول دي خوش علي روالي يا الله دي نفرتون دي جغانون وساتي يا الله محمل وجوه دي خوش علي دي يا الله بچيني كمال وصالحين دي يا الله بچيني خبال كورو بلار دي بارستر دي أخوالي ودرزي يا الله بچيني خبال كورو بلار دي بارستر دي أخوالي ودرزي يا وزن بيادة دي جسر دي بارا خصوصي دي وانك چلار مريزر دي قبر دي جنب دي باغيچونا باغيچا ودرزي يا الله مقبر باندي رحمتين روغوري يا الله دي تلاوت صابون يا الله جسر محترم قبر دورسي يا الله دي بركتي يا الله دي قبر دي سختي وموساتي يا الله دي قبر دي زبون وموساتي يا الله طور من رحم وكرمك يا الله دي بچي دي نور وقبول دردون برشانية وصفتون وموساتي صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمة دا و سلسله دی خیر سره کمپلیټ شو اوس په دا اوریجی او د مشومان الله تعالی دې دوه خیرات قبول کړي وګوره نن زوګه دلته چې موشه مو سپره دا داسې خوستا خوستا اوریجی دی چې دا کیزا اوس اوس ما ښه لګوږي کیږي ګوره پېچ وږي چې وي خوري Thank you.